ننګرهار کې د خپلواکۍ د بیرته ګټلو 103مه کلیزه په ورزشي نندارو ونمانځل شوه. د ننګرهار د بدني روزنې اولمپیک ریاست مسؤلین وایي چې دا پروګرام د خپلواکۍ د بیا ګټلو د ورځې په ویاړ برابر کړی و چې په خبره یې پکې تر 2500 ورزشکارانو بیلابیلې ورزشي نندارې وړاندې کړې. امان الله خان ګټلې خپلواکۍ د افغانانو ګټلې خپلواکۍ له انګریزي ښکېلاک څخه نن 103مه کلیزه ده تاسو معلومه. همدې مناسبت باندې موږ دغه جشن او نندارتون نیولو. زموږ نن پروګرام کې تقریبا د ننګرهار د بدني ریاست 23 فدراسیونونو شرکت کړی و. په دې کې 23 فدراسیونونو تقریبا 2500 ورزشکاران موږ سره شریک و، ګډونوال و. ورزشکاران هم ویاړي چې د هیواد د خپلواکۍ د بیرته ګټلو د 103مې کلیزې د نمانځنې برخوال دي. ولارالو ډیر ښه خوند یو، خوشحاله شو چې نن داسې دی چې مشکلات زیات دي. بل دغه زموږ فدراسیون دی چې وایي پورې ایس یو سامان نه لرو، بس لګیا وي تمرین خپل روان دی، نو هڅه کوو. ولای سال ډیر ښه کوو، وطن دی، ډیر خوشحاله یو چې الله پاک یې جوړ کړي. ان شاء الله چې امید لرو او له خیر سره بس هلې ځلې به کوو خپله خواهش. څه به کوي، څه د هیواد لپاره په راتلونکي څه پلان لري؟ څه ان شاء الله، نو زموږ خو دغه پلان دی چې د خلکو په خپل خندا راولو. همیشه موږ دغه کړي دي او لګیا یو او غواړم چې موږ هلته خپل آزادي جشن په آزادولو په مناسبت باندې ورته راغلي وو چې خپل جشن وکړو او خپل خوشحالي اظهار کړو. او غواړم چې موږ هلته اوس یو وړه غونډې غواړم چې یو نمایش وکړو. وړاندې کولو کې تاسو کې شمو سره لږ همکاري وکړئ. شاه غازی امان الله خان له نن څخه پوره 103 کاله وړاندې له انګریزي ښکېلاکه د افغانستان خپلواکي بیرته ترلاسه کړه. دا ورځ هر کال د هیواد د مرکز په ګډون په ولایتونو کې په شاندارو مراسمو نمانځل کیږي.